محترم مسلمانانو ورونو، نن غالباً د ذوالقعدې اخیری ورځ ده چې د اسلام د 12 میاشتو 11مه میاشت دغه ذوالقعده میاشت ده. د دې نه وروسته بیا د اسلام په میاشتو کې 12مه میاشت چې ذوالحجه ورته ویل کېږي، اخیری میاشت د کال دغه رابرېدونکې ده. دغه ذوالحجې اولو 10 ورځو ته الله رب العزت ډېر فضیلت ورکړی. علما فرمایي چې دغه 10 ورځې د ذوالحجې اولې 10 ورځې د کال تر ټولو ورځو د فضیلت نه زیات فضیلت لري. څومره فضیلتونه چې الله رب العزت د 10 ورځو د ذوالحجې اولو ته ورکړی، دومره فضیلت او دومره شان الله رب العزت د کال 12 میاشتو نور ورځو ته نه ده ورکړی. دغه 10 ورځو ته الله رب العزت ډیر فضیلت ورکړی ده. دغه رنګه الله رب العزت بعضی مقامات، بعضی علاقې، بعضی جایونه، بعضی اوقات، بعضی ورځې، بعضی وختونه الله رب العزت ته فضیلت ګرځولي، او په یو وختو یا په یو علاقو، په یو ځکو، په یو ساعتو کې، په یو ورځو کې چې مسلمان عبادت وکړي، دغه عبادت د نورو ورځو نه، د نورو جیو نه، د نورو مقاماتو او د نورو ساعاتو نه زیات فضیلت لري. کوم انسان سے په دغه 10 ورځو د ذوالحجې کې عبادت کوي، تلاوت کوي، ذکر اذکار کوي، نوافل کوي، تهجد کوي، د دغه تهجد او نوافل او ذکر اذکار او تلاوت فضیلت د نورو ورځو نه زیات ده. وجه دغه ده چې الله رب العزت د ورځو ته ډیر فضیلت ورکړی ده. د مکان په فضیلت سره، د وخت په فضیلت سره، د جی په فضیلت سره، د ساعت په فضیلت سره الله رب العزت په دغه جی یا په دغه مکان یا په دغه ساعت یا په دغه وخت کې کوم عمل نیک عمل کیږي، الله رب العزت هغه تم فضیلت ورکړي. نو ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی: ما من ایام العمل الصالح فيهن احب الى الله من هذه الايام العشر. الله رب العزت ته په دغه 10 ورځو کې چې نیک عمل څومره محبوب ده، بل عمل په نور ورځو کې دغه محبوب نه ده. په دغه 10 ورځو کې چې الله رب العزت ته نیک عمل څومره محبوب او څومره خوښ ده، په نور ورځو کې دغه الله رب العزت ته نیک عمل محبوب او خوښ نه ده. صحابه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي: یا رسول الله ولا الجهاد فی سبیل الله. جهاد خو ډیر لوی شان لري، ډیر لوی شوکت لري، ډیر لوی درجه لري، ډیر لوی عظمت لري. یا رسول الله دا جهاد هم په دغه ورځو باندې کم فضیلت لري او په دغه ورځو کې د نیک عمل فضیلت تر جهاد نم زیات ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي: ولا الجهاد فی سبیل الله. په دغه ورځو کې نیک عمل مقابله جهاد هم نشي کولای. کوم انسان سے په دغه ورځو کې نیک عمل وکوي، دغه ثواب ته هغه مجاهد چې د الله رب العزت د اعلی کلمت الله لپاره په سنگر کې جنگیږي، د کفارو مقابله کې د الله رب العزت د دین د سربلندی لپاره، هغه مجاهد د دغه عابد سے په دغه 10 ورځو کې د الله رب العزت عبادت د الله رب العزت د رضا لپاره کوي، نشي مقابله کولای. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل: مگر یو مجاهد ته چې پیغه پسې دغه 10 ورځو ثواب کوون کوي، نشي رسیدلای. هغه مجاهد ته چې خپل مال او خپل ځان د الله رب العزت لارې توقف کړ،
د الله رب العزت په لاره کې جنگي سي، خپل اسباب خپل مال ور سره ده، خپل اس ور سره ده، خپل تورې په خپل مال باندې اخیسته ده، د الله رب العزت په لاره کې جنگي سي او کور ته روغ را نسی. مالم دی الله رب العزت په لار کې قربان، جانم دی الله رب العزت په لار کې قربان کی. دغ مجاهد سے بیا دغه ثواب کون کوي د ولس ورځو ول نسی رسیدای. د دینه ما سوا هر نیک عمل سے په نور ورځو کې مسلمان ادا کوي، د دې ولسو د لګ د نیک عمل مقابله نسی کولای. بل حدیث کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی ما من ایام الدنیا احب الى الله سبحانه وتعالى ان يتعبد له فيها من ایام العشر. الله رب العزت سے په دنیا کې څومره ورځې او پیدا کړې دي او په دغه ورځو کې الله رب العزت بندگان دي الله رب العزت عبادت کوي. دغه عبادتونه الله رب العزت ته دومره محبوب نه دي لکه په دغه ورځو کې چې کوم عبادت محبوب ده. وان صيام يوم فيها يورز په دغه ورځو کې دي الله رب العزت لپاره روزه نیول دومره ثواب الله رب العزت ورکړي لکه یو کال چې یو انسان روزه ونیسي مسلسل. او په دغه ورځو شپو کې چې کوم یو انسان الله رب العزت ته ودرېد، شپې رڼا کړه، ذکر اذکار یې د شپې وکړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی د ليله القدر د شپې فضیلت د اختملاوي دومره عظیم او شان ورځ او شپې دومره د برکتونو ډک شپې او ورځې دي. بل حدیث کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی ما من ایام اعظم الى الله ولا احب الیه العمل فيهن من هذه الايام العشر. الله رب العزت دغه شپو کې سکوم عبادت الله رب العزت ته محبوب ده، په نورو شپو کې دومره محبوب نه ده. نبی علیہ السلام فرمایلی چې تاسو په دغه شپو ورځو کې لا اله الا الله ډیر یایي، د الله رب العزت لوی بیانوي، تکبیر یایي، الله اکبر یایي او د الله رب العزت ثنا یایي. یعنی په دغه شپو او ورځو کې د الله رب العزت لوی د الله رب العزت ذکر اذکار تسبیحات تیر په دغه ورځو کې یایي. الله رب العزت دغه تسبیحات د الله رب العزت بڑائی د الله رب العزت حمد دغه الله رب العزت ډیر محبوب ده. نو دغه ورځي په غفلت کې متي روي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام له جانب نه حکم ده دا د غټي والے ورځي دي، دغه لس ورځي ډېرې قیمتي الله رب العزت ګرځولي. نو محترم ورونو دغه فضیلت سے الله رب العزت دغه ورځو ته ورکړی. بعضي اوقات الله رب العزت د فضیلت وال ګرځولي، بعضي میاشتو ته الله رب العزت فضیلت ورکړی، بعضي جهونه د سیدي علاقه د سیدي سي الله رب العزت یو علاقو ته فضیلت ورکړی. دا دی الله رب العزت په بندگانو باندې د خدای پاک ډیر لوی فضل ده. سیو وړکای عمل په دغه ورځو کې په دغه علاقو کې په دغه ساعاتو کې انسان کې او الله رب العزت هغه وړکای په ډیر لوی اجر او ثواب سره ورته بدلای. دا دی الله رب العزت له جانب نه لوی فضل او کرم ده. نو محترم ورونو ډېرې قیمتي ورځې را روانې دي چې سبا یې تقریبا اوله ورځ ده. اوله ورځ د ذوالحجې سبا نه شروع کیږي د لسم تر ذوالحجې پورې چې په کومه ورځ اختري قرباني کیږي. دغه لس سره ورځې الله رب العزت ډېرې قیمتي ګرځولي. هر مسلمان په دغه ورځو کې د الله رب العزت دین طرف ته باید متوجه سي او غفلت کې دغه ورځې تېرې نه کړي.